ډیر شی مداریان دي دا یو نظم ز په خپل خو خو بیا ساز وختنه چې دلته ډیر شی مداریان دي دلته ډیر شی مداریان دي تی ویني زئی وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولی ورته ګډیږي په پاړو کې کمال نشته خو نولی د عقل اخلاص د شپېلی سره تودیږي دلته ډیر شی مداریان دي تی ویني زئی وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولی ورته ګډیږي په پاړو کې کمال نشته خو نولی د عقل اخلاص دي د شپېلی سره تودیږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولی پرې نه پوهیږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولی پرې نه پوهیږي پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کلاغې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورله زنه تړه جاړه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د جانان سترګې جامونه ټول د سیل مې نشیان شو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو شپونکي بنګ سکلی نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چانه شپونکي بنګ سکلی نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چانه لارې ورانې دي ویجاړې سایل صاحب لارې ورانې دي ویجاړې که ته خاندې او که جاړې د رمیږي انګړي تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساس ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه ډېره مننه ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره ملک وزیران ځان سره ملک دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام شي سلطنت به ستا پرنام شي تله چا نه خطر کاندې خلک ټول دی ستا تر لاندې موږ که لر یو او که بر یو بې سواده بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل د چې څه شته دی هغه نشته چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریمو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی تش د خولې مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچوي نو حلیم مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشحاله د جمعې مسلمانان یو په رڼا مو سترګې بریښي د تیرې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو ډېره مننه د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړ یو د بل چا نه خبر نه یو چې د دین که د سادین ده د وینا نه خبر نه یو څوک په شتک کې مطمئن یو څوک په نک کې مطمئن یو څوک په څک کې مطمئن یو څوک په څک کې مطمئن یو هر سړی منه هر سړی په ځان پوره دی که سیر نه دی نو پاو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو بھاو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانشه جو بس ټیک دی دغه اخري نظم یم بې جدلم چې خبره مو خره کې قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که منت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه منه زه انسان یم څه کمې به راپکې وي زه به خپل کمې پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله
که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم جمیل صاحب څو ځله ضمانت یم که ته دا ضمانت نه اخلي وزیر صاحب او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکم که ته دا ضمانت نه اخلي او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم پوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس دغه کوه جانان هر سړی مې ذموار دی هر سړی درته تیار دی منه زه د دې نه به قلار شو د قصې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د منت نه به قلار شو چې په توت شوه نو ونه شوه چې په توت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوې دې بدنامې دنیا پرېښوې بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله مه وخوره مننه ډېره مننه